Garlic, Tabasco sauce, oyster sauce या Western sauce شد. The Western sauce is ده هو oyster ده هو أنا Western sauce. HP sauce. لا تاكل يسكر ده بوس يسكر. هذا لندن صوص. أصل ذائقة بدأ دي. HP sauce. HP sauce ذائقة بدأ دي. ठीक شو؟ جاوز تعالى أنا لو كنت استقبل. ठीक شو؟ بيا كده salt to taste. دي كده دا mix herbs دي. اوس پدې کې دا چې دي دا اوریګانو دي ټیک شو دا نری دا روزمری دا نری دا چې ډکی دا روزمری بیزل دي د دې چې مرینیشن تاسو وکړئ کنه او سټایم د پاره پرې دی نو دې کې چې کم خپل جوس یا به پرې دی او دا دغه به ابزورب کړي تاسو نو دا ما بل څه نه خو هغه ته دی بره تاسو یې ځان تاسو تاسو دې تاسو څنګه وځه دا به دې وینځل بیا دی راوړل كده بدرجة مشروم بيبي كان يان كان جسورة جاورة chicken da gya choda you will prepare da balas milche na Basil oil now. बस इस The oyster sauce चूड़ शो The oyster sauce चूड़ शो oyster melazmek or the Tabasco. Oyster sauce or melazmek sauce. Last week. Or the